ضلع ملاکنڈ کې لوی کاروایی کړې ده چې پکې د پېښور پولیس سره تعلق لرونکي سپاهي سره د 1000 ګرام نه زیات چرس په سرکاري ګاډي کې نیولې شوې ده. تفصیل ګورو هم نواز په دې رپورت کې. په ضلع ملاکنڈ کې ملاکنڈ لیوی د ڈی ایس بی په اطلاع کاروایی کړې چې پکې 1000 درې سوا او سلوېخ ګرامه چرس برآمد کړی شوی. د ملاکنڈ لیوی د ځوان کل د تباهۍ لپاره دا چرس د پېښور محافظ یعنی د پېښور پولیس اهلکار په سرکاري ګاډي کې راوړي. ډی سی عارف خان میډیا ته په خبرو کې دا انکشافات کړي. ډی سی ملاکنڈ عارف وایي پېښور پولیس اهلکار نوم جانداد خان ولد امداد خان دی او بیلټ نمبر یې 2127 دی. گاڑی ہے 10-18 اس کو روکا گیا اور موقع پہ اس گاڑی سے تقریباً 11,340 گرام جو چرس ہے وہ برآمد کی گئی اور اس کا جو نمبر پلیٹ ہے یہ گرین کلر کا ہے جس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ کسی سرکاری محکمے کی گاڑی ہے. جو ملزم ہے اس کا نام ہے جانداد خان ولد امداد خان اور اس نے یہ انکشاف کیا کہ اس کا جو تعلق ہے یہ پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہے. اچھا اس ملزم کا جو بیلٹ نمبر ہے وہ ہے 2127. اسسٹنٹ کمشنر بٹخیلا محب اللہ خان وائی چی مخ کی روز کی ہم پولیس اہلکار ضلع ملاکنڈ تا چرس را وڑیو کم چی ملاکنڈ لیوی نیولیو او اس ورتا عدالت سزا ورکڑی دا. مخ کی بلال احمد زمون سا دا بلال احمد یو کنسٹیبل وغا دا 10 سال سزا او 5 لاکھ روپے جرمانہ پاغبانی لگے دلی دا غیر مخ کی پا درگئی کی او بل پولیس والا مونږ نیولې چې دغه نوم عظمت خان والد نوم خایسته خان او غم د بډبیر پېښور هغه حاضر سرویس پولیس ولدار او غنه 2400 ګرام چرس مونږ لري. د پېښور پولیس اهلکار سره په سرګاړي گاډي کې چرس نیو باندې ډي سي ملاکنڈ عارف خان د تانه پوسټ کمانډر نور حسین تا اعزازي سٹار یعنی نائب صوبیدار یې جوړ کړی دی. احمد نواز خیبر نیوز ضلع ملاکنڈ.